اسم د نبیانو وجه مونږ په دې نډی پین کو د هغې وجود نه نکاح د هغې وجود سره نکاح ډیره مناسب ده ځکه هغه ډیر پاک خلک دي د نبي نه ګناه نه کیږي د نبوت نه مخکې هم نه کیږي د نبوت نه وروسته هم نه کیږي صغیره ګناه هم ترې نه کیږي کبیره ګناه هم ترې نه کیږي یو دا چې نبي په دربار الهي کې مختصر دربار الهي کې هر وخت حاضر ولاړي ان تعبد الله كأنك تراه مقام د مشاهدې ته مولا علی قاری محدثین وی اشاره ده دویمه وجه ده نبی علیه الصلاة والسلام تمام پیغمبرانو نه ګناه ځکه نه کیږي چې رب حفاظت کوي لقد همت به وهم بها لولا ان رأى برهان ربي یو تکوینی نظام رب چلی خو پیغمبر ګناه ته نه پرېږدي رب حفاظت کوي بله وجه ده چې رب د پیغمبر خوره جنتی خورې نه اغوستې ده ما بین بیتي و منبري روضة من رياض الجنة ومنها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى پیغمبر پاک دے گناہ تی نه کیږي پاک دامنی رب العالمین د ټولو نه په اتمه طریقه تمام انبیاء ته ورکړې ده لہذا مناسبه ده چې خدای تمامو انبیاء ته نکاحونه ورکړي قدرمن د الله تعالی حکم دی فنکحو کمانډ سنټنس ته موږ ته امریه جمله وایو د تمامو پیغمبرانو سنت دی نکاح د دو خاندانونو د تړلو بندن دی نکاح محبت دی نکاح الفت دی نکاح پاک دامنی دا نکاح عصمت دی نکاح امن دی جہان تا د امن پیغام دی نکاح د مال تحفظ دی نکاح د جان تحفظ دی نکاح د میراثو ذریعہ ده نکاح د معاشرتی جون وجه او سبب دی نکاح هغه ټکی دی چې د هغې په وجه ټول انسانیت یو بل سره په یو تار تړلی دی نکاح هغه اهمیت لري او بلندی لري چې دوه قسمه دین دی یو تا عقیده وی او بل تا اعمال وی من ورته اصول دین متقدمین عالمان ورته اصول دین وی متاخرین ورته علم کلام وی عقائدم ورته وی اعتقادیاتم ورته وی او بل احکامات دی اعمال دی د فقه جبه کې ورته فروع وی فروعیات چې کوم زمونږ استاسو جون کې د کولو د جایز د ناجایز عملونه دي عقیده اهمیت لري عقیده همیشه یوي آدم علیہ السلام نوالا تر زمونږ استاسو پاک پیغمبر محمد رسول الله پورې د تمامو پیغمبرانو دا عقیده چې الله یو دی وحده لا شریک دی ذات صفاتو کی شریک نلری جنت حق دے دوزخ حق دے ملائکے حق دی کتابون حق دی آخرت و معاد شتا دے پولی صراط حق دے میزان حق دے داسی نوری عقیدے یو شان را روانی دی دی کی بدلون نرازی دا اہمیت لری عمل بدلی گی کل یو شریعت کے دو خیاندو سرا ایٹ اے ٹائم نکاح جائز زمون پا شریعت کے دو خیان دے پا یو وقت پا نکاح ساتل ناجائز التا موز کیفیت یو شانتے دلتا دا موز کیفیت بدل دے التا دا زکاة دا قبولیت کیفیت بدل دے دلتا دا زکاة دا قبولیت دا ادائے گے کیفیت بدل دے التا دا روجے کیفیت کمیت جدا دے دلتا دا روجے کمیت کیفیت جدا دے اعمالو کی بدلون رازی عقیدہ کی بدلون نرازی عقیدہ دمرا اہم ہے اعمال کی دمرا اہمیت دا عقیدی پا بنیاد نہیں خو یو عمل دے اغیتا نکاوی آدم علیہ السلام شیس علیہ السلام نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب یوسف علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام زکریہ یحییٰ علیہ السلام
تر زمو استاد حبیب خدا پورے تمام پیغمبرانو لا رب یو شانتی ورکی لکد عقیدی غندے تمام پیغمبرانو لا رب د نکاح پتار کی تڑی قرآن کی رب فرمائی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً اے پیغمبرہ تاوتانا محکمے تمام پیغمبرانو تا بچیم ورکڑی نکاح میں مرکڑی دا اولاد میں مرکڑی قدر معلومی گی دا چی نکاح ڈیرا حمدہ ذکر تمام پیغمبرانو اللہ جل جلالہ ورکڑی وبث منہما رجالا کثیرا ونساء اللہ پاک انسانان پیدا کول او دا حقید پار آدم علیہ السلام و حوا بی بی دا نکاح پا بندن کی او ذکرل او دا غین سڑی او خزی یو شان دا جہان پسر بانے خوارکل یعنی آدم علیہ السلام خو جنت کی وسی دانے عبدالرحمن بابا وی جنت زید توالد تناسل نو دا غنم دانا بانا شل بابا تا اخو باسی راوتو دا دا اللہ پا حکمت و علم کیوا دا سی وقدر منو آدم علیہ السلام چراغی نکاح اکرلا او جلالین و دا سی نور کمالین و دا سی نور مفسرین لکلی دی امددی آیاتون یا ایو الناس اعبدو ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ اے من نفس واحدہ ہوا آدم دا دقا زی عزت مندو لاندی علی ہوا بی بی وزوجہا چی سلوی حملہ دا ہوا بی بی شوی سار و ماخام دود با بچیان با پیدا کدل پر لپسینو چرتا چی سمر ٹیمی دا ولادت خدا سے بکیدل او سار بوشنو بل با ماخامو شنو ماخام بوشنو بل بسارو شو دل تب چکم ملک پیدا شو اغا با دا سحر جنے سر وادکو دا سحر اغا چی با پیدا شو اغا با دا ماخام جنے سر وادکو دا سی ترتیب سر یو سلسلہ اللہ وی روان شوا آدم علیہ السلام پا نکاح کے شیس علیہ السلام پا نکاح کے نوح علیہ السلام پا نکاح کے نکاح پاک دامنی دا نکاح عفت تے نکاح عصمت تے انبیاء طول معصوم دی او دا معصومیت دا پارا وجی عزت مندو ڈیری دی دا گنار دا حفاظت دا پارا وجوہات دیر دی بین کو دا حقی وجود نہ نکاح اذا وجود سر نکاح دیر مناسب دا ذکا غدیر پاک خلق تھی دا نبی نہ گناہ نہ کی گی دا نبوت نہ محکم نہ کی گی دا نبوت نہ رستم نہ کی گی صغیرہ گناہ تی نہ کی گی کبیرہ گناہ تی نہ کی گی یو داچی نبی پا دربار الہی کی مختصر دربار الہی کی ہر وقت حاضر والاری انتابد اللہ کانک تراہو مقام دا مشاہدی تا ملالی قاری محدثین ہوئی اشارہ دا بے موجدہ نبی علیہ السلام تمام پیغمبرانو نا گناہ ذکر کی گی چی ربی حفاظت کی لقد حمد بھی وحم بہا لولا ارعا برحان ربی یو تکوینی نظام رب چلی وہ پیغمبر گناہ تا نپری دی ربی حفاظت کی بلا وجدہ چی رب دا پیغمبر خورا جنتی خورنا غشت دا ما بین بیتی ومنبری روزت من ریاض الجنہ ومنها خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنها نخرجکم تارتا اخرى پیغمبر پاک تے گناہ تین کی گی پاک دامنی رب العالمین دا تولنا پاعتم طریقہ تمام انبیاء تور کرنا لہذا مناسب دار چخدے تمام انبیاء تا نکاح نور کی قدر من نکاح عصمت دے نکاح پاک دامنی دا نکاح عزت مند و حفاظت دے دو گناہ نا دی وجنہ اللہ رب العزت تمام پیغمبرانو تے و شامل کرے